خیال او فکر می موجنا کہر یو ران وجن خیال او فکر می موجنا پدی کی می وطن تلوی تاوان لی دلے دے ز ډیر غیر حاضر شم په نارنج ګل کې او دغه شعر می راوړ البته وګدم دے او ځنی برخی لستل شوی هم دی مخ کې خو مخ کې لا پوره تکمیل شوی نو ما ولس مشر کرزی د لیکلو یو برخی وخت لستل شوی وس ګډ وړ غندې دے خو څنګه چې حالات ګډ وړي کی ورسته ورځي زما شعر هم دغه شان ګډ وړ شوی پردی زمن د هیچا نخ پلیږي پردی زامن د هیچا نخ پلیږي لالا د مرګ اجازه مه ورکوه الکه ګوبې مې څوک پازاوي ګور بیا نه وایم پردی زامن د هیچا نخ پلیږي لالا د مرګ اجازه مه ورکوه زما بچوړي سوال ته مکې نه وا زما د مرګ اجازه مه ورکوه تا بل ټول خلک رسته وجني د چا د مرګ اجازه مه ورکوه زما زنګل په باروت سيزي زما په غر د زړه خوګيږي کنا مال می د لاړ شي په بلای ولا زما په سر د زړه خوګيږي کنا ماشومان وګي لکورونو تختی په مازیګر د زړه خوګيږي کنا مشر وطن د ټول سوره سوره کړه وسره واجون رنگ پرنګ راځي پردی لخکرې په ټوپکو سنبال په سول نه راځي په جنگ راځي زمک په دینه وطن لوبې کوي زکه مویني په غرزنګ راځي اول میمړ کړي بیا بخانه غواړي اول میمړ کړي بیا بخانه غواړي آشنا دلیل دې څه دلیل نه ده زو جلکیګم دې دې غلې ناستوي دغه وکیل زما وکیل نه ده ستا په تندي باندې خټینګ نسم لا خو می مات د ټوپک مل نه ده چې خپل ناموس په يرغلګرو کلوري اول میمړ کړي بیا بخانه غواړي شنا دلیل دې څه دلیل نه ده زو جلکیګم دې دې غلې ناستوي دغه وکیل زما وکیل نه ده ستا په تندي باندې خټینګ نسم لا خو می مات د ټوپک مل نه ده چې خپل ناموس په يرغلګرو پلوري هغه افغان نه ده اصل نه ده لګ د بلستان نه بهر راوځه چې دا په کومه ډرامه جنگ ده صلیب ککری غواړي ویني غواړي بیا په امت مسلمه جنگ ده بش خو استړی که په کور کې ناسته د اوباما اوسامه جنگ ده د دې کیسې درنه پښتنه کوو د دې کیسې درنه پښتنه کوو دا درون لقب مارشال د چاله ورکه د ملالۍ مزار جنډه نه لري د ایوب توره ډال د چاله ورکه نور انسانانې په بوټانو ولي د ستر غازي مډال د چاله ورکه د دې کیسې درنه پښتنه کوو دا درون لقب مارشال د چاله ورکه د ملالۍ مزار جنډه نه لري د ایوب توره ډال د چاله ورکه نور انسانانې په بوټانو ولي د ستر غازي مډال د چاله ورکه زما وطن د ویرې کنده ده اوس زما وطن د ویرې کنده ده اوس دلته مدام د بچو چغې راځي بیا چا جمعات پور کې وسېزلو بیا د امام د بچو چغې راځي دا ککرۍ به څنګه نشیندمه چې مې د قام د بچو چغې راځي نوره دنیا په خواږه خوب ویده ده خو د اسلام د بچو چغې راځي زمک په وینو باندې ژوند تیروي زمک پاچا د سړی خور پاچا منګ په یو رګ هم منلی نه دی دی خو پردیو کړ په زور پاچا د قام لکړیکو نه خبرېږي که نه ای د هوس په نیلي سور پاچا خپلې راتلونکې ته لږ فکر وکړه درته به پاتې شي پیغور پاچا دتا د پارلمان وکیل سادی وزا د پارلمان وکیل سادی وزا ته د کرزی لالا سلام څه کوي تله تودې بړستنې نه راوځي بړستن د یخه ښه آرام څه کوي دا د بمونو شور دې نه ویښوي په خپله خاوره او خپل قام څه کوي د داسې سترې بالا مخې ته یم د داسې سترې بالا مخې ته یم وایي د ځان کیسه کې مه اوسېږه که سېزل کېږي خیر دی ودې سوځي نور د قرآن کیسه کې مه اوسېږه زړې کیسې بدل شوي دي اوس د ننګ ایمان کیسه کې مه اوسېږه نورې نړۍ ته ترې خطر پیدا دی د مسلمان کیسه کې مه اوسېږه لالا لالا نه دې پښتنه وکړه لالا لالا نه دی پښتنه وکړه افغانستان سره دې څه کارو که صلیبي جګړه دې نه کوله د مسلمان سره دې څه کارو که اسامه په توره بوړه کې وو وزیرستان سره دې څه کارو
پرون د دوی د رقیبانو جنگو پرون د دوی د رقیبانو جنگو نن د روسانو د رقیب جنگ دی دلته تکبیر شي هلته کړکی خیجی عجیب چغی دی عجیب جنگ دی راځه چې لوړی ته شسیلی وکړو ستا د پوځي او د طالب جنگ دی که نړیوال تروریزم بولی خو د اسلام او د صلیب جنگ دی ته هم پوهیږي چې وطن تبا شه ته هم پوهیږي چې وطن تبا شه زه هم پوهیږم چې غلام یما یوه جوړه جامې خوراک راته لغړ راوتی له بګرام یما پاچا صاحب ګوته له ماشې لرې کا زه دې ولس یم زه دې قام یما اور غورځوونکو ته دې ووایه لږ سما او غر درته خیرې کوي زما د قام خلګۍ له وینو ډکه هر مازیګر درته خیرې کوي د باجوړ ګلونه مه رجوئ چې پېښور درته خیرې کوي تو وای خوله پټکه غلی کینا زه وایم غږ زما ذات ښه دی زه وایم ننګ تبا شه قام تبا شه ته وایې همدغسې برباد ښه دی بس ته پردو ته ستړې مشي کوه موږ سره فکر د جهاد ښه دی تو وایې خوله پټکه غلی کینا زه وایم غږ زما ذات ښه دی زه وایم ننګ تبا شه قام تبا شه ته وایې همدغسې برباد ښه دی بس ته پردو ته ستړې مشي کوه منګ سره فکر د جهاد ښه دی اشنا له دې خبرې ځان خبر کړه اشنا له دې خبرې ځان خبر کړه دلته د سر د پاسه سر شته دی د وطن هره دره چغې وهي راشه په غېږ کې مې سنګر شته دی زموږ په خوله کې ژبه ګونګه نه ده نارې د الله اکبر شته دی لا بې امیره بې رهبر نه یو لا خو ملا محمد عمر شته دی